دوستانو برمودا ټرایانګل زموږ ساسو دنیا کې یو داسې ځای دی چې تر اوسه پورې دې ته دا ساینسدانان حیران دي. په دې کې تقریبا 50 سمندري جازونه او ورسره 40 هوایي جازونه او په دې کې موجود په زرونو مسافر چې کوم دي دلته غیب شوي دي. ما په برمودا ټرایانګل باندې تقریبا 2 کاله مخکې هم یو ویډیو جوړ کړو خو نن به زه تاسو ته د برمودا ټرایانګل مکمل تفصیل په دې ویډیو کې درکوم. برمودا ټرایانګل په اټلانټیک اوشن کې یو داسې ځای دی دوستانو چې دا میامی ورسره پورټریټو او برمودا کې یو دا رقم ځای دی چې دا ټرایانګل شکل لري. په دې وجه باندې دې ته برمودا ټرایانګل ویل کیږي. دوستانو په 1492 کې مشهور یو کس کولمبس چې کوم و هغه په دې برمودا ټرایانګل په دې حصه باندې د پاسه تیرېده چې دې په دې برمودا ټرایانګل کې ځینې خبرې چې کوم وي هغه نوټ کړلې. هغه په دې سمندر کې ولیدل چې چیرته د اور یو ګوله د سمندر ته راغورځېدلې ده چې هغه ډېره زیاته روشنایي کوله. او د برمودا ټرایانګل دغه اوبه چې کوم دي دا ډېرې بره روانې دي دوستانو. دا هغه دور و چې دنیا هیڅ د برمودا ټرایانګل نه خبره نه وه. په راروان 1500 کاله کې دلته یو دوه واقعې وشوې چې یو پکې په 1400 کې چې کوم دی دلته یو غټه سمندري کشتۍ مکمل چې کوم غیب شوه چې تقریبا هغې کې یو نیم سل مسافر و. او ځینې خلکو دا ویل چې دا کشتۍ د کوم سمندري طوفان دغلته شکار شوه. او بله جالبه قصه د دې 1800 کې و چې یو جهاز د انګلینډ امریکا ته روان و. دغه جهاز چې کوم و دا د برمودا ټرایانګل د پاسه روان و چې اچانک د دې کې ناس مسافرو یو څه عجیب ولیدل چې په سمندر کې یو سمندري جهاز دی چې مکمل خالي دی. او ځینې خلک چې کوم و دغه جهاز ته ورال د دې کتو دپاره چې هغه وګوري چې دې جهاز کې څه دي. خو ولې په دغه وخت کې یو ډیر زیات سمندري طوفان رالی چې دا دوه جهازونه سره مکمل بیل شو او غیب شو. بیا چې بله ورځ دا طوفان ودرېده نو دې نور جهاز کسان وکتل. هلته چې کوم کسان تللي وو هغه بیا په دې جهاز کې نه و. پوره ممکنه خبره ده چې دا به د سمندري طوفان د وجې نه د هغې جهاز نه دا کس سمندر ته ولیدلې. خو ولې برمودا ټرایانګل دوستانو پوره په هغه وخت کې مشهور شو؟ په 1918 کې دا مشهور شو. دا خبره د مارچ 1918 دا چې د امریکا یو نیوی جهاز چې کوم دغه د برمودا ټرایانګل د پاس روان و دا د امریکا د نیوی غټ سمندري جهاز و. او د دې جهاز نوم چې کوم و هغه سایسلوپ و دوستانو. دا 1500 فوټه اوږد جهاز و او په دې جهاز کې تقریبا 306 کسان و. او د دې جهاز د غر کېدو نه لږ مخکې اخري میسج د دې دا و چې هر څه ټیک دي او موسم هم بالکل برابر دی. خو ولې دا جهاز بیا اچانک دلته غیب شو؟ او دا جهاز داسې غیب شو چې د دې هیڅ پته ونه لګېده چې د دې ملبه چېرته راله او نه دې د مدد غوښتلو هغه اخري میسج نیوي ته راله. یعنی دا داسې و لکه دغه بحري جهاز په برمودا ټرایانګل کې کم غټ زناور خوړلی. نو دوستانو په 1941 کې برمودا ټرایانګل کې بیا دوه جهازونه چې کوم و هغه دلته تباه شو چې په دې کې یو جهاز و چې په هغې کې 150 کسان موجود و. په هغه دور کې برمودا ټرایانګل په باره کې خبرې ډېرې زیاتې کېدې. خو ولې خلکو ویل چې دا هر څه راز د دې چې کوم دی دا سمندري طوفان دی. خو ولې په 1945 کې دلته یو بله عجیبه واقع وشوه چې خلک ورته حیران شو. په 12 دسمبر 1945 کې 15 امریکایي جازونه برمودا ټرایانګل د پاسه تیرېدل. دې جازونو د بم د غورځولو کوشش کوو، یعنی ټرینینګ یې کوو چې دې جازونو ته یو نوم اخیسته چې هغه و پلایټ 19 چې دا برمودا ټرایانګل د پاسه تیرېدل. خو ولې مکمل غیب شو؟ دا جازونه چیرته لاړه هیڅ چاته هم پته نه وه. خو ولې ځینې خلکو ویل چې دی لاره غلطه کړې وه او دې سره چې کوم دی تیل ختم شو نو دا سمندر کې غورځېدلی دي. خو به هر حال د دغې جازونو کتو دپاره دی یو بل جاز ولیږه چې د دغې معلومات وکړي. او دغه جاز هم برمودا ټرایانګل ته ورالی. دا داسې یو جاز و چې دا په سمندر کې هم لینډینګ دي شه کولی. خو ولې په دې جهاز کې موجود اووه کسان و چې هغې هم ورک شو. او ډیر ریسرچ په دې باندې وشو چې د دغې جهاز هم هیڅ معلومات ونه شو. دوستانو په 1949 کې دلته بیا یو دوه جهازونه غیب شو چې په هغې جهازونو کې چې کوم دی یو کې 33 کسان و او بل کې چې کوم دی 39 کسان سواره و. چې دې نه علاوه په 1949 کې دلته بیا یو بل جهاز چې په هغې کې موجود 40 کسان و چې هغه سره د جهازه غیب شو. یعنی دلته داسې واقعیات وشو چې جازونه به غیبېدل او خلک به هم ورکېدل. نو په دې وجه باندې وخت په تیرېدو سره برمودا ټرایانګل په دنیا کې مشهور شو.
په 1900 پټ کې د دې باره کې یو کتاب هم ولیکل شو او خلکو مختلف نظریه او قصې د دې په باره کې شروع کړي چې دلته حتمان یو داسې څه موجود دي چې ځینې ویل چې دلته جنات دي او ځینې ویل چې سمندري کم زناور دي چې د اجازونه دوی رانیسي. نو دوستانو دا د برمودا ټراینګل په باره کې ځینې شارټ معلومات چې دلته څومره جازونه غر شوي دي څومره خلک پکې غر شوي دي. که ویډیو مو خوښه شوې یو لایک ضرور ورکړئ او همدارنګه خپل ملګرو سره یې حتما شیر کړئ. او که تاسو د کمبل ځای باره کې معلومات کتل غواړئ هغه هم ماته کمنټ کې ضرور وایئ. ملاقات به کوو انشاءالله تاسو سره په یو بل ښایسته ښکلي ویډیو کې. تر هغې پورې ما رپی الله صافی ته اجازه راکوئ. د لوی الله په امان.